دا قانونیات کی ما بار بار دی ملګرو ته خبر بیان کړیم ده چې قران او حدیث کی ګوره چې ته ټکراو نه راځي په شرط دی چې حدیث صحیح یو نه جو سند کمزور ہے جدا مسئله ده قران یو بل سره ټکراو نه راځي دا کېدی نشي چې یو آیت د بل سره ټکراو راشي او دا کېدی نشي چې د صحیح حدیث او د قران دی یو بل سره ټکراو راشي او دم کې دین شي چې د صحیح حدیثونو دی یو بل سره ټکراو راشي اشکال نشته الحمدلله قران او حدیث کې اشکال نه واقع کیږي الاشکال یقع فی افهامنا اشکال زموږ په ذهنونو کې راځي اشکال زمان پا عقلونو کی رازی زمان پا زرونو کی رازی خو قرآن و حدیث کی الحمدللہ اشکال نیشتی او سلائے نپوئی گی دا جدا مسئلہ دن او ستبا تبا سکے چی قرآن و حدیث پسی بلی گیا شی او ستا عقل بکار نکی وسی سلائے و یردہ سنگا یو حدیث کی داری چی خلق با دا مشرق نشڑی مغرب تاو بلکی داری چی دا یمن نبا خلق شڑی و تو ایتا پی نی پوها نو دیکی گناہ دا حدیثونو خو نیشتی کنن پوها پیتنی گناہ ستا دا لارش علم مکزان پوها کا چیزان دی پوها کو خبر بختمش نزکر دا منکرین حدیث سکم دی جرا حدیثونا منکر دی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او دا ملحدین ومن علا شاکلتی ہم اسوک چی دوی پلا روان تی دوی چی پا دین بانی کم اعتراضات کی دا طول دا دوی پا دماغو کی دی سی دا او دا جہل دلا سکی زکا وسیو سڑے دا کلو انائن ینضح بما فی ہری کٹوئی ناغ سروزی جائی کی ہری کٹوئی ناغ سروزی چی پا غی کی استادق علم دے نو زکر ترا گڑی وڑی وے او دا دیسی وے استادق علم دے زکر گڑی وڑی وے خوچی کم سڑے پا قرآن و حدیث من دے پوشی اگر تیس اشکال نرازی الحمدللہ خباز لکتا چی وی دوی پشندگ دی وچی ہر مسئلے چی قرآن و حدیث کی نیشتی نو تو بوتے لکہ سنگا وی لکہ منگک چی دکت اوزی اولی گی وڑو تنو سبکی او چی منگک اولی گی گبین تا نو بیا بسکی او کدا منگک کوئی تا اولی گی نو بیا بسکی او کہ او سڑے پا شیشہ بانی استنجا کئی نو دا جائز دکھا نو جائز جائز کی چی او سڑے روانی نو موز بکی کنا بکی پا ٹیلی پون باندی نکا تڑلے کی گی او کنا تڑلے کی دا مسئلی براول ویدشتی قرآن و حدیث کیسے نو دیت و جواب دی یو و توائی تا دا کم جنی زدکڑی دا سیشو لکسات لما حارومنو تا دا مسئلی دا کم جنی زدکڑی ویجی منگسر قوال الحمدللہ فقہ دا منگسر سدی فقہ دا امام سیب دا نوری دی امام سے پوکی جازو سو سوال دا ہے دی امام سے پوکی جازو دی امام سے پوکی ٹیلی پونو چی نکا بیتر لیشے نو تا دا کم جی دا مسئلی ازدکڑا نو جی دا کوئی استنباطات تیو دا جی استدلالات تیو دا جی دا جی ہر مسئلی قرآن و حدیث کشتی الحمدللہ خوچی سوک پی ندے پوشوی دا دا غم مشکل لے دا قرآن و حدیث مشکل ندے چی کم مولا پی ندے پوها نو دا دا کمی دے کنے کمی دا قرآن و حدیث دے کمی دا مولا دے کمی دا قرآن و حدیث سنگر آئے تیزی نپوئی گی پا حدیثونو بانی یو سلی دا حدیثونو سر تعلق نیشتی دے با تی مسئلی سنگر او باسی رویشتے جید اتا کالا مدرسو کی سبق پڑا ہوئی کنا پا اتو کالو کی وکالا وکالا یو سلی فقہ ہوئی رحمت اللہ علیہ آغا بداوی او پلانی رحمت اللہ علیہ دا قول لے او پلانی رحمت اللہ علیہ دا قول لے او پلانی رحمت اللہ علیہ پر رد کرے او پلانی رحمت اللہ علیہ رائے داوا او دا اگر رحمت اللہ علیہ رائے سیوا او دا اگر رحمت اللہ علیہ رائے غلطاوا بے پاخری کال کے وقت دا شپک کتابون دا حدیثو دا دا چی بش پیتک کالے کی سڑے نیشی پڑاوا لے دا وقت رمخی تکی کرتی ہو بس بے وہ حدیثو نے کی مسئلی نیشتی
تا په یو کال کې په ټولو باندې سرسری تیر شوی سي او مسلې پکې نشتی. ته خو راشه کینه چې موږ دوه چې مسلې پکې شتي که نشتی. هر مسله الحمدلله په قرآن او حدیث کې شتي. هر مسله الله سوی اليوم اکملت لکم دینکم، نن ما ستاسو دین پوره کړو. پوره څه مطلب دی؟ چې هر مسله پکې نشتی بیا دین پوره دی؟ بیا خو نه یې پوره. چې هر مسله پکې نشتی نو بیا خو دین نه دی پوره. ها دا جدا مسله ده. بعض مسلې قرآن او حدیث کې واضح راغلي، بعض مسلو ته اشاره شوي، علما بیا په هغې باندې پوهېږي چې کوم جور علم ورسره یې استنباط کوي، استدلال کوي، سوچ او فکر کوي قرآن او حدیث کې، او د هغې نه مسله راوباسي. لازم نه چې هره مسله به الله ته ته قرآن کې داسې راوستي چې نوم به اغستې او تا ته به یې ذکر کړي. نه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خو چې هره مسله پکې راوړي ده قرآن او حدیث به وړي څوک ګرځي به څوک، خو اشاره ورته شوي، هغې ته څه شوي؟ اشاره شوي. لکه اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې څه وایي؟ چې هر نشه ورکوونکی شی څه دی؟ حرام. یو سړی راشي، نه د هیروینو نوم پکې شتي، د هیروینو نوم پکې شتي، یا د نسوارو نوم پکې شتي، یا د سیګریټو نوم پکې شتي، یا د اپیمو نوم پکې شتي. نه، قرآن او حدیث کې داسې مسله ده راځي چې بس هر شی به پکې ذکر، عام قانون ذکر شي. بیا ته مخې ته پکې ګوره چې کم شی دې سره برابر دی، هغه بیا په دې طریقه باندې ځه. پوه شوې که نه؟ نو دا خبره مې څه پورې راغستې وه چې حدیثونو کې ټکراو نه راځي. الحمدلله په شر د دې چې صحیح او ضعیف حدیث یو سړی بیانوي، نو دا کېدای شي چې ضعیف حدیث د صحیح حدیث سره ټکراو راشي. دا صحیح ده، کېدای شي داسې، ځکه چې هلته هغه حدیث ثابت نه دی.